څنګه چې موږ تاسو ته د دې نه مخکې د لاره وښوه چې څومره خطرناکه لار وه، په دې ځای کې به دا خبره بیا وکړم چې حکومت ته پکار دي چې د دې غریب عوام او د دې خلکو څه مدد وکړي او دو ته څه فیسلټیز پرووایډ کړي. زما دې په خدای په ذات قسم یې ډېره زیاته ګرانه ده چې یو سړی خپلو بچو له خپلې کډې له په ملا باندې دا سامان یې کېښودی او دا د دې بیزو او د سپو په لار باندې چې نری دونه لار ده دویم کس په کې نشي پاس کېدی. دا خلک را روان دي د بحرین نه دو دا پنډوکې په اوبو باندې کېښودي دي. حکومت ته زه حیران یم چې دا حکومت څه چل کوي. پکار دوله دا ده چې دوله متبادل دلته صدار جوړه کړي. یو له په هلیکاپټر سروس باندې کورون ته وله ده سوداګانې موداګانې دا ورته ورسئ. په دې چل خو کار نه کېږي. دا جزانان به دا پنډوکې به دونه اخېستي دا به دغه شان را روان وي. په دې خدای مکه خدای مکه دي کې دا څه حادثه پېښ شي څوک پکې ښکته د دې ځګې نه لاړ شي نو د هغې به بیا څوک ځي مواري. نو زه تاسو ته خلاص کوم دې خپلې عجزۍ سوال درته کوم. زه تاسو ته سوال کوم، منت درته کوم چې د پاره د خدای په دې خلکو باندې رحم وکئ او په دو باندې لږ ودردېږئ. دم د چا بچی دي، دم د چا نه پیدا دي. کھانا نہیں مل رہا،